بسم الله الرحمن الرحیم مسلمانانو پښتنو غیرتمندو قدرمندو بیا خصوصا مسافرو خویندرونو رالو وستا میړونا شالم ته یعنی موږ نن په پیښور کې ښه ګوټ په ګوټو ګرځېدو الحمدلله او تیمرپورا چې د پیښور هغه سرو شالم د پیښور دا سر دی میړې مو موکړې هلته مو دوه درې کورو ته پیسې ورکړې اوس رالو شالم ته شالم کې دا زموږ سره رجسټرډ کور دی زموږ دا خور ده او د دې صرف دوه لونه دي هغه دواړه واده شوي دي او بیا دا چې ده نو دا د یو زوم سره اوسي په کور کې او هغه زوم هم دا ده چې بس لکه د دې خیال میل ساتي خو تپوس پتی وکړو پوښتنه پتی وکړو مخکې دی له مونږ دوه درې پیرې راغلي وو دوی سره مونږ امداد کړی د خپل تنظیم د طرف نه السلام علیکم خوري څنګه یې وخت څنګه تیریږي ښه تیریږي شکر لونه یې تپوس پوښتنه کوي ښه یو را سره کور کې ښه دره دوه ای دلته کې زما خیال دې کې کومره وګدا یې سو وتا سوران کړی دي څنګه چلو دا دیواله مرا پری وته دیواله مرا پری وته دا د بلو زول چې راغلو دا را پری وته دان دی واله خا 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 چې می پوره زم واله خا وخت سات څنګه تیریږي خا خشته تیریږي شکر دې خا سوک سه امداد بمداد کی سه زکات خیرات کنه دلته سو کم چاله سنه ور کوي رو نه ور کوي نه بس په خپل سر باندې ای سه کم نه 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 بدک زوم می دې خا مگر سر امداد بمداد شکر دې بس هغه غټیو بس هغه غټیو بس یک اور کې ناشته بس مونږ هم خور واغی هم خور خا بعض اوقات ملګرو داسې وی چې خورلور واده شي نو بس هغه دغه سر شي او دغه شي او شکر دادې چې زمونږ د دې خور دا یو زومګې چې دی نو دا سره په کور کې ده او د دې خیال ساتي هغه سر روزګار کوي هغه څه کار کوي زمیداری کوي چا سره ګوټ چا سره چاري چا له ټماټر کری او چا سره ټوبلې ښه سم کاری نشته نشته نه نو هر وخت دې اړې وی کنه کله وی کنه بس ته زمیدارې خدای کار دی کله ویو کله نه ښه دا څه کار ښه دې ته دیدار ګل لور کپې سي دا خوري 5000 روپۍ دي او مونږ چې بیا راشو کې خري روزره نږدې ده بیا بدل روزي ان شاء الله سامان ما منم راوړم او چې سیم دا دوشن بیا بل سره غیم داد دا چې درته چاره لګلې ته دعا کوي سو پستان لاس روان شي او ان شاء الله بس نږدې روزه د میاشتې م پاتې ده لا ولا ډیر ورک چې غریبانو خلکو سره خلک خلک کوي او الله ولا ډیر تیر ورک ډیر مې ورک ډیر مننه ملګرو تکړه شي امدادو کوي زکه چې روزه روانه ده په سر باندې او دا ټول کورونه دي دیلې به مونږ د روزي پوره د میاشتې سامان نه نو زمونږ داسې خويندې چې دغه زمونږ ترګټي چې د دې خاونو پات شوې بلا وخې وشو صرف دلونې دی هغه په دې خپل غریبۍ کې دی واده کړي او د غیوی لور سره دا اوسي یعنی زبر دوم چې هغه راوستي روزان سره دلته کې اوسي او د هغه خاون چې سګټه وټه کینو بس دا مو سره خوري او لوریم خوري او هغه نوسان وسی دی هغه مو سره خوري نو تاسو تکړه شي تاسو زکات خیرات صدقات سچ وی هغه د امید په لهي تنظیم پاکستان اکاونټ راولېږي چې مونږ دغه سي زمونږ بیا پکې اتوار او جمعې ته مونږ نه ګورو بیا به کې په پټه پټه مونږ چټی کو او مونږ وای چیرې داسې خلکو له ورسو ځکه چې هغه کومه ډیوټي زمونږ ده نو خو د دنیا خبرې دي دا د آخرت خبرې دي او دی له مونږ ځان او باسو ټیم او باسو دي ته ما 5000 روپۍ ورکړي دا پیسې چې چامرا لګیلې ده کم ځای نه راغلي او په کم مقصد نه راغلي الله دا پیسې په هغه ځای کې په کار کې چې په کم ځای کې اړه